Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Welcome to Home Biology, Nursing Post Semester, Subject Biochemistry, Unit number 2 de padi ki mata usta alkane welu, be med alkene we, nan bamunga the alkyne properties ban jide khabre ko strip just toast jide idea rashi deep detail pas jide mase. Now properties of alkyne di alkyne zone sara the de yo ata properties jide hamani kelli. The jo the property de she. خدا ata properties jide the tas behib now only زموږ سره د ټریپل بانډ چې کم الکین چې دي دا په تاسو څنګه پیژنئ چې زموږ سره کم کاربن اټمز دي نو دا غي په منځ کې به ټریپل بانډ وي ٹھیک شو دا سی به یې ٹھیک شو دا زموږ سره الکین نه دا زموږ سره د الکین نه او چې کله دا ټریپل بانډ نشي نو دا به زموږ سره الکاین اونلی خصوصیت دا دی د دې د وجې نه به تاسو دا الکاین چې دی پیژنئ د ټریپل بانډ د وجې نه دا پہچان دی consist of one sigma bond پدې کې به یو sigma bond sigma bond زموږ سره دا دی چې کوم atomic orbitals دي overlapping کوي نو دا غي د وجه نه چې زموږ سره کوم bond جوړیږي نه هغه ته موږ sigma bond وایو او دا دوه bond چې دي دا زموږ سره pi bond دي pi bond مطلب دا دی کوم side to side overlapping چې کوم کیږي د orbitals نو دا غي د وجه نه زموږ سره pi bond چې دی هغه جوړیږي وځ د دې sigma pi bond کې یو ډیټیل لیکچر چې دا ما اپلوډ کړی دی تاسو کتلی شئ ها نو اولین خصوصیت دا دی چې کوم کاربن اټمز دي نو دا غي په منځ کې به ټریپل بانډ په دې ټریپل بانډ کې به یو چې دی سیګما بانډ دوه چې دی هغه کې پای بانډ دا یو خبره شو دویمه خبره دا ده چې په دې کې به هایدروجنیشن کیږي هایدرو مطلب هایدروجن څه کوي هایدروجنیشن مطلب دا دی the hydrogen addition چې دی هغه بږي چې ټریپل بانډ reduce to double bond زموږ سره کوم الکاین دي په دې کې زموږ سره څه دی په دې کې ट्रिपल बॉन्ड دا ट्रिपल बॉन्ड چې دی دا راکوزیږي ستا دا راکوزیږي ډبل بانډ چې کله مطلب دا چې ट्रिपल बॉन्ड چې دی او زموږ سره راشي ډبل بانډ and then to single bond بیا د single bond جوړ شي adding hydrogen مطلب دا دی د الکاین ته چې څونه تو هایدروجن اډ کې د ट्रिपल बॉन्ड نه د دې سره ډبل بانډ جوړ شي بیا د چې بل هایدروجن اډ کې نه دا غیر زموږ سره single bond چې دی هغه جوړي मतलब الکین ته چې دا واپس راځي دا زما سره هایدروجنیشن دی د اډیشن ریاکشن دی چې کوم اډیشن ریاکشن دی نو د هالوجن او د واټر اډیشن چې د ازوم سره کیږي خدای سره کوم ټریپل بانډ چې دا غو بریک ډاون کیږي ان فارم نیو کمپاوند او دا غي د وجې په زوم سره نیو کمپاوند چې هغه جوړیږي په دې مزان وګورئ هالوجن او واټر اډیشن وکیږي چې کله زړه اډیشن شي نو ټریپل بانډ چې هغه مات شي او دا غي سره نیو کمپاوند چې دی هغه جوړ شي دا زما سره دا اډیشن ریاکشن نو درې خبرې شوې څلورمه خبره اسیډیټي د کوم الکاین چې دی په دې کې اسیډیټي ډیر زیات نو هغه اسیډیټي ختمولو لپاره دا د بیسیس سره ریاکشن کوي نو دا هم د دې خصوصیت شو چې الکاین د چا سره ریاکشن کوي د بیسیس سره ولې کوي ځکه چې اسیډیټي دا د ختمولو لپاره د بیسیس سره ریاکشن کوي بل بګي isomerization څه ته ویل نه وګي چې means the position of triple bond چې زموږ سره کوم triple bond چې دی هغه په دې مالیکول کې خپل پوزیشن چې دی هغه چینج کولای شي ٹھیک شو کوم الکاین چې دی ما تاسو ته چې باقي د کاربن ټریپل بانډ نو دا ټریپل بانډ پوزیشن چې دا په یو ځای نه نو دا غټ مالیکول الکاین ایتاین پروپاین وغیرہ دا چې کله تاسو وایي نو پاتې چې کوم ټریپل باندې دا غي پوزیشن چینج کېدای شي نو دغه ته موږ سره آیسومیرایزیشن چې دی هوته وي بل کمبسټیبিলিټي سوځیدا چې ان پریزنس اف اکسیجن دے ار کمبسټیبل چې کله به سره اکسیجن موجودي نو دا غي سره دا سره دا کمبسټیبل سوځي ٹھیک شو بل پولیمرایزیشن دی او دا زموږ سره مختلف قسم پولیمر شي دی هغه جوړي یو په خلاصو کوم ځان دی دا الکاین پروپرټیز دا چې بده کې ټریپل باندې دا کاربن او موږ کې ټریپل باندې په دې ټریپل باند کې یو زما سره سیګما باندې دوه پکې پای باندې سیګما باندې چې هغه چې کوم overlapping the atomic orbitals کې هغه د وجې چې د سیګما باند جوړیږي بیا ساید ټو ساید atomic orbital کوم overlapping چې کېږي هغه د وجې زما سره پای باند چې هغه جوړیږي بیا په زما سره هایدروجنیشن دی چې څونه هایدروجن ټو اډ کین یو ټریپل باند نه ډبل باند جوړیږي دا ډبل باند نه چې د سنگل باند جوړیږي او دا دې سره کوم اډیشنل ریاکشن چې دی زما سره هایدروجن او واټر چې دی هغه اډ کیږي خو کوم ټریپل باند چې دی هغه چې زما سره ماديږي او زما سره نیو کمپاوند چې دی جوړي بل باندې کې اسیډیټي ده نو دا غي د وجه نه دا بیسیس سره چې دی ریاکشن کوي
isomerization دا کوم ټریپل بانډ چې دی د یو مالیکول د الکاین کوم مالیکول چې دی نو دا ټریپل بانډ چې دی خپل پوزیشن چې دی هغه چینج کوي او کمبسټیبিলিټی زموږ سره دا ده چې کوم اکسیجن په موجود کې دا زما سره سړي کمبسټیبل دی مطلب سوزي پالیمرایزیشن چې مختلف قسم پالیمرز چې دی هغه جوړوي نو دا د الکاین پراپرټیزو بالکل ټچ چې خلک شوی دي چې دا ټچ ورکا نو بالکل چې ما تاسو آیډیا ما تاسو درکړه نو په کیمستري کې با سوچ کیمستري وي په سیکنډ کیمستري شوی دا غنه بعد چې بي اس کې کیمستري وي دا په تفصیل باندې او تاسو په دې کې چې دا او ثانک یو ډیر